دې ته ویل کېږي یانینګ، اردو کې ورته وایي اوباسي. دا ولې کېږي؟ ګوره کله چې زمونږ وجود ته زمونږ دماغو ته اکسیجن کم شي، د اکسیجن کمی راشي، نو انسان یوه غټه ساه واخلي، ډېر زیات اکسیجن پکې واخلي، دا چلو کې ډېر زیات اکسیجن پکې واخلي او واپس کاربن ډای اکساید پکې بهر راوباسي، نو هغه ټوله ستومانتیا ختمه شي، دماغو ته هم اکسیجن پوره شي او وجود ته هم د اکسیجن کمی برابر شي، پوره شي ورته. دا د اکسیجن کمی راشي وجود ته، دماغو ته د اکسیجن کمی راشي، زموږ وجود ته د اکسیجن کمی راشي، انسان یوه لویه ساه، یوه غټه ساه راکاږي، ډېر زیات اکسیجن پکې والي، نو وجود ته هم اکسیجن پوره شي او زموږ دماغو ته هم اکسیجن پوره شي او واپس پکې د وجود نه کاربن ډای اکساید خارج کړي، نو هغه د اکسیجن کمی موږ ته پوره شي. د دې غټې ساه اخیستلو سره، د دې اسویلي سره دماغ یخ شي، دماغ ورسره ریفریش شي، ستومانتیا ورسره ختمه شي، د اکسیجن کمی پوره شي. دا ولې کېږي؟ نو ټولو نه اولنۍ خبره خو دا ده، تاسو ته ما وویل چې کله زموږ دماغ او زموږ وجود ته د اکسیجن کمی راشي، بیا غټه ساه خلک واخلي او اکسیجن ځان ته راکاږي، دماغو ته هم پوره کړي، وجود ته هم اکسیجن پوره کړي. دویم دا د دې د وجې کېږي چې کله یو انسان یو اکټیویټي کوي، یو کار کوي او دلچسپي یې پکې نه وي، شوق یې پکې نه وي، په نه زړه یې کوي، بور کېږي پکې، نو په هغه وخت کې دماغ بور شي، انسان بور شي، د دې د وجې نه هم کېږي. اوس په دې کې ځینې خلک وایي یاره ماله په مانځه کې ډېر زیات راځي، پکار دا دی چې دی په خپل مونځ باندې سوچ وکړي، پکار دا دی چې دی د خپل عبادت ته سوچ وکړي. د دې مطلب دا دی چې ستا شوق نشته، ستا سوچ نشته، دی په دلچسپۍ سره نه کوي. او په پرنجي کې مې درته خبره کړې وه، الله پاک ته پرنجی ډېر زیات خوښ، دا ارګمي چې دي که نه، سویلي ورته وایي که ارګمي ورته وایي، دا یې بدې شي، پرنجي خوښ دي او دا ارګمي بدې شي، دا سویلي.